بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نبی مدثر یم د نهم ټولګي د کیمیا مضمون لپاره ستاسو په خدمت کې. په تېره ویډیو کې موږ تاسو د نهم ټولګي کیمیا مضمون په 15 لوست کې موږ تاسو البته 14 لوست کې موږ تاسو د استرونو نوم ایښودنه ولوستله چې څنګه کولی شو چې د استرونو نوم کښېږدو یا د استرونو نوم ایښودنه په څه ډول ده. راځو د نهم ټولګي کیمیا مضمون 18 لوست چې د وازدې او غوړیو تر عنوان لاندې دې مطالعه کوو. دا پېژنو چې وازدې او غوړي په اصل کې څه شي دي، د غوړي څنګه لاسته راځي، یا غوړي کوم مواد دي، همدارنګه کومې ګټې لري، کوم تاوانونه لري. راځو په ترتیب سره یې مطالعه کوو او په مکمل ډول سره انشاءالله الرحمن پېژنو. نو راځو د وازدې او غوړیو څخه یې شروع کوو چې دا په اصل کې څه شي ته ویل کېږي او دغه مواد څنګه لاسته راځي او دا خپله د څه شي تولید دي. وازدې او غوړي چې دي په اصل کې د ګلیسرول او شحمي تیزابو استرونه دي. د څه شي؟ د ګلیسرول او شحمي تیزابونو دی د هغوی استرونه دي چې دا عموما د حیواني او نباتي موادو څخه په لاس راځي. یعنی هم موږ دوه رقمه عموما که چیرې موږ غوړي ته راسو نو دوه رقمه پیدا کېدلی سي، هم حیواني پیدا کېدلی سي، همدارنګه هم څه شي پیدا کېدلی سي، هم نباتي پیدا کېدلی سي. حیواني څه معنا، نباتي څه معنا. اوس حیواني چې دی هغه د مثلا د حیواني موادو څخه په لاس راځي، د حیواني شیانو څخه په لاس راځي. د مثال په توګه سره د حیوان د سپینې غوښې څخه د مثال په توګه سره لاسته راځي، داسې مختلف شیانو څخه په لاس راځي. همدارنګه نباتي غوړي چې به دغه د نباتاتو څخه په لاس راځي، یعنې د نباتي موادو څخه دوی سره کم کېږي په لاس راځي. همدارنګه دغه وازدې غوړي که چیرې موږ په کیمیاوي نظر سره ورته وګورو، دا پخپله د ګلیسرول او شحمي تیزابونو استرونه دي. یعنې په عمومي ډول سره دوی پخپله د ګلیسرول او شحمي تیزابو د تعامل څخه موږ ته سره کم کېږي په لاس باندې راځي. کله چې ګلیسرول او شحمي تیزاب خپل په منځ کې تعامل سره وکړي نو د دوی هغه پروډکټ چې دی هغه پخپله څه شي وي، هغه پخپله شحم یا هم غوړي یا هم وازدې وي، یا هم په اصطلاح سره چې موږ دې ته څه وایو، غوړي ورته وایو. اوس په دې ځای کې عموما حیواني غوړي چې دي دې ته موږ عموما څه وایو، دې ته عموما فیټس ویل کېږي. حیواني غوړي ته څه ویل کېږي، دا عموما فیټس ورته ویل کېږي او دا زیاتره وخت په سره کم حالت کې وي، دا زیاتره وخت په جامد حالت کې وي. همدارنګه نباتي غوړي چې بیا دي، نباتي غوړي چې بیا دي هغه دې ته خپله اویل ویل کېږي. دغه نباتي غوړي یا اویل چې دي دا عموما په سره کم حالت کې وي، په مایع حالت کې وي. یعنې د دوی هغه عمومي حالت چې دی زیاتره وخت دغه حیواني غوړي چې دا دې ته خپله فیټس هم ویل کېږي او دا زیاتره په جامد حالت کې وي، یعنې که فزیکي حالت ته که چیرې وګورو. همدارنګه یعنې په جامد حالت کې دوی سره کم کېدلی سي دغه د کوټې په تودوخه کې یا مثلا په دغه عادي نارمل تودوخه کې دوی عموما په جامد حالت کې وي. همدارنګه نباتي غوړي چې وي هغه په سره کم حالت کې وي، هغه بیا په مایع حالت کې وي. دا دوی دواړو هغه حالتونه شول. په عمومي ډول سره دا غوړي څنګه لاسته راځي، دا شحم په اصل کې څنګه لاسته راځي. ما مخکې درته ویله چې دا غوړي چې دي دا پخپله د ګلیسرول او همدارنګه د شحمي تیزابو څه شي دی، هغه پروډکټ دی، هغه محصول دی. صحیح دی. نو اوس دوی هغه عمومي د لاسته راوړنې معادله کې چیرې موږ لیکو نو په دا ډول سره لیکلی سو چې کله د مثال په توګه سره مثلا که چیرې موږ راسو ګلیسرین او همدارنګه کله چې ګلیسرین او د ترڅنګ شحمي تیزاب یا هم فیټي اسیدز دوی دواړه یو خپل منځ کې یو د بل سره تعامل وکړي نو د دوی په نتیجه کې څه شي لاسته راځي، په نتیجه کې د دوی څخه فیټس څه به کېږي، په لاس راځي. یا په اصطلاح سره غوړي د دوی څخه څه به کېږي، په لاس راځي. یا شحم د دوی څخه څه به کېږي، په لاس. د ترڅنګ یوه اندازه واټر یا هم اوبه څنګه کېږي، د دوی څخه په لاس راځي. دا معادله داسې لیکلی سو چې کله مثلا ګلیسرین صحیح دی، ګلیسرین د شحمي تیزابو سره تعامل وکړي نو د دې څخه په نتیجه کې څه لاسته راځي، شحم لاسته ځینې راځي او د دې ترڅنګ چې لاسته ځینې راځي، اوبه په لاس ځینې راځي. یعنې کله چې د دې هغه عمومي معادله په دغه شکل سره ده. ولې مخکې موږ تاسو دا وویله چې دغه غوړي چې دي د پخپله د ګلیسرین د دغه غوړي او همدارنګه شحم چې ورته ویل کېږي دا پخپله څه شي دي. مخکې موږ تاسو ویله چې وازدې او غوړي چې دا د ګلیسرول د څه شي د ګلیسرول او شحمي تیزابونو استرونه دي. نو ځکه موږ داسې وایو چې کله ګلیسرین او شحمي تیزاب یو د بل سره تعامل وکړي نو د دوی پروډکټ چې دی هغه خپله شحم یا غوړي. صحیح دی.
یا هم فاتس وي. څنګه د مثال په توګه سره مثلا راځو موږ د ګلیسرایل د مرکبونو څخه مثلا یو ګلیسرین راخلم د مثال په توګه سره د یو مرکب دی CH2 رابطه د هایدروکسیل ګروپ همدارنګه رابطه CH رابطه د هایدروکسیل ګروپ همدارنګه رابطه CH2 رابطه د چی ګروپ د هایدروکسیل ګروپ. دا یو ډول ګلیسرین دی. کله چې دغه ګلیسرین د چی سره تعامل وکړي مثلا د یو شحمي تیزاب سره تعامل وکړي د مثال په توګه سره د شحمي تیزاب څخه مثلا چې راخلو مثلا 3 مالیکوله د یو شحمي تیزاب راخلو مثلا C15H رابطه د کاربوکسیل ګروپ. صحیح دی؟ دې څخه په نتیجه کې چې لاسته راځي. ګورئ موږ او تاسو مخکې داسې ویلي وو چې کاربوکسیلیک اسید څه شی؟ کاربوکسیلیک اسید په تېره ویډیو کې موږ او تاسو دغه درس مطالعه کړی وو چې کاربوکسیلیک اسید چې دی دا په خپله په دوه ډوله دي. یو چې دی هغه ته خپله اورګانیک اسید ورته ویل کېږي. چې ورته ویل کېږي؟ اورګانیک اسید ورته ویل کېږي. او بل چې دی هغه ته خپله فیټي اسید ورته ویل کېږي. بل ته چې ویل کېږي؟ فیټي اسید ورته ویل کېږي. اورګانیک اسید چې وه هغه تیزاب و چې د کاربونونو شمېر یې سره کم وي د کاربونونو شمېر یې کم وي تر 4. صحیح دی؟ فیټي اسید چې شحمي تیزابونه هغه تیزابونه چې د کاربونو شمېر وي سره کم وي زیات وي تر 4 یا مساوي وي د 4 سره. صحیح دی؟ اوس په دې ځای کې د مرکب ته چې وکتل چې د خپله شحمي تیزاب ویل کېږي. ولې شحمي تیزاب ورته ویل کېږي؟ ځکه چې د کاربونو شمېر یې تر 4 سره کم دی لوړ دی. نو دا سره کم سوله دا مو د فورمول پر اساس باندې خپله څه شي سوله شحمي تیزاب سوله او دې ته خپله چې ویل کېږي دا مو سوله ګلیسرین. اوس دې دواړه چې کله یو د بل سره تعامل وکړي په نتیجه کې شحم لاسته راځي او شحم په اصل کې خپله څه شي دي؟ شحم چې دی هغه په خپله د ګلیسرین او همدارنګه یا هم د ګلیسرول او د شحمي تیزابونو استرونه دي. نو دې څخه په نتیجه کې بره موږ ته چیش په لاس راځي؟ دې څخه په نتیجه کې بره موږ ته شحم په لاس راځي. په څه ډول سره؟ داسې دلته موږ تاسو ګورو چې دغه د کاربوکسیل ګروپ چې دی دا درلودونکی د څه شي دی؟ د یو هایدروکسیل ګروپ دی. یعنې که چیرې دا راسو دا یو څه واضح ولیکو نو کاربون 2 اړیکې د اکسیجن سره لري او یوه اړیکه د چی سره لري؟ د هایدروکسیل د ګروپ سره لري. یوه اړیکه خپله بیرته د چی سره ده؟ د کاربون سره. صحیح دی؟ په دې ځای کې لومړۍ خبره چې دغه 3 دانې هایدروجنونه د ګلیسرین دغه 3 دانې هایدروجنونه چې دي دا به څه شي وسي؟ دا 3 سره هایدروجنونه به راسي د کاربوکسیل د 3 هایدروکسیل ګروپو سره به یو ځای سي. مخکې موږ ویله چې دا مرکب مالیکولو شمېر څو دی؟ 3. نو د هایدروکسیل د ګروپو شمېر به هم څو وي؟ 3. د دې سره به دا یو ځای سي موږ ته به چی په لاس راسي؟ 3 مالیکوله اوبه به سره کم سي په لاس راسي. څنګه په لاس راسي؟ ګورئ دغه 3 دانې هایدروجنونه چې دي دا راځي د دغه 3 دانې چې سره یو ځای کېږي هایدروکسیل ګروپو سره. په نتیجه کې دې څخه چې لاسته راځي اوبه لاسته راځي. اوبه خو لاسته راغلې خو دلته یو بل کار هم وسو. هغه کار څه شو وسو؟ هغه دا چې دغه هایدروکسیل ګروپ د دې څخه ایسته سو. وخت چې د هایدروکسیل ګروپ ایسته سو نو دا سره کوم یو جوړښت غوره کوي. د دې جوړښت باره په داسې شکل سره سو چې کاربون رابطه اکسیجن یوه اړیکه ازاده پاته یوه اړیکه خپله د چی سره؟ د دې کاربون سره. صحیح دی؟ په دې ځای کې چی شوه؟ په دې ځای کې دا 3 سره هایدروجنونه سره کوم سوله؟ ایسته سوه، ریموو سوه. د اکسیجنو 3 سره اړیکې سره کوم سولې؟ ازاده پاتې سوې. دلته د 3 دانې کاربوکسیل ګروپو اړیکې ازاده پاتې سوې او دلته په د 3 دانو هایدروجنو. نو په نتیجه کې به دغه کاربوکسیل ګروپ چې دی چې فقط اوس نو یو دانه کاربون او یو دانه اکسیجن پاتې شو دغه کاربون به خپله دغه یوه دانه اړیکه د چا سره جوړه کړي؟ دغه 3 دانې کاربونونه به خپل د 3 سره اړیکې د دغو 3 سره اکسیجنو سره وصل کړي. سره کم شکل به ځینې راسي، سره کم مرکب به لاسته ځینې راسي. د دې څخه په نتیجه کې داسې یو مرکب لاسته راسي چې لومړی راځو دا فورمول CH دلته چې پاتې سوه CH2 صحیح دی رابطه CH رابطه CH2 رابطه اکسیجن رابطه اکسیجن رابطه اکسیجن. هایدروجنونه یې څه پوسول؟ هایدروجن خو دلته د OH د ګروپ سره ځای سوه چې شی جوړه کړې دي؟ اوبه یې جوړې کړې. صحیح دی؟ نو د دې دغه یوه اړیکه سره کم سوله؟ د یوه اړیکه د 3 سره ازاده پاتې سوه
او دلته بیا د درې مالیکول اکسیجن یوه اړیکه سره کم ده آزاده پاتې. دغه درې مالیکول زه ولې وایم ځکه چې دلته موږ درې مالیکول اخیستي دي. درې چې ده په دې کې سره کم دي ضرب دي، نو درې مالیکول مو د شحمي تیزابو راخیستي دي. نو ځکه د دغه درو کاربونو اړیکې هم سره کم شولې ازادې پاتې شوې، نو دا درې سره کاربونه به راسي، د دې درې سره اکسیجنو سره به څه شي جوړې کړي؟ اړیکې به جوړ کړي. نو رابطه سی او. ولې یوازې سی او؟ ځکه چې د هایدروکسیل ګروپ خو یې څه په وسو هغه ولاړې د هایدروجن سره یو ځای شو اوبه یې جوړې کړې، نو دلته فقط څه پاتې شوله؟ سی او، کاربون اکسیجن. صحیح دی؟ دا چې جوړښت یې سره کم دی، کاربون دوې اړیکې د چا سره لري؟ د اکسیجن سره لري. صحیح دی؟ رابطه یو اړیکه د چا سره ده؟ د دغه برخې سره، د ډبل کاربون سره. رابطه سی ولس کاربون اړیکه چې سره جوړ شو د اکسیجن سره. نو کاربون څنګه جوړښت لري؟ د کاربون جوړښت دا رقم دی چې کاربون رابطه اکسیجن دوې رابطې، دغه اکسیجن رابطه د دې خپل چې سره د پاتې برخې سره، رابطه کاربون سی ولس اچ 15. صحیح شو؟ دا یو مالیکول. دویم مالیکول ما درته ویل مخکې چې دا په دوی کې ضرب دی، معنی درې مالیکوله دا مرکب. صحیح دی؟ دویم مالیکول سی او رابطه سی ولس اچ 15. دریم سی او رابطه سی ولس اچ څه شي 15. د دې مرکب چې څه جوړ شو. اوس په دې ځای کې په نتیجه کې چې لاسته راغله یو رقم شحم د دې څخه څه رقم شوله په لاس راغله. یعنی ګلیسرین او شحمي تیزاب چې کله یو د بل سره تعامل وکړي نو په نتیجه کې دې څخه څه شي راځي؟ په لاس شحم په لاس راځي، یو اندازه اوبه په لاس راځي. دا چې په سره کم شکل سره دا مې تاسو ته هم په عمومي معادله کې درته وښوروي او هم مې په یو مثال کې درته وښوي. ګورئ په دې مثال کې څه شي وسوله. دلته موږ او تاسو درې مالیکوله د شحمي تیزاب راخیستي وو او یو مالیکول ګلیسرین مو راخیستي وو. کله چې یو مالیکول ګلیسرین د درې مالیکول شحمي تیزاب سره تعامل وکړي په نتیجه کې د ګلیسرین دغه درې هایدروجنونو په لومړي سر کې راغله د کاربوکسیل د درې دانې هایدروکسیل ګروپو سره یو ځای شول او په نتیجه کې اوبه لاسته راوړلې چې په دغه تعامل په نتیجه کې دلته د کاربون یوه اړیکه ازاده پاتې شوه او د اکسیجن یوه اړیکه ازاده پاتې شوه. نو دغه درې مالیکوله کاربون چې درې سره اړیکې ازاده پاتې وې راغلې د درې مالیکولو اکسیجن سره یو ځای شول او په نتیجه کې چې لاسته راوړه نوی مرکب یې لاسته راوړي چې دغه نوي مرکب ته خپله چې ویل کېږي شحم ورته ویل کېږي. یعنې موږ تاسو داسې وایو چې دغه واز دی او غوړي چې دي دا په اصل کې د ګلیسرول او شحمي تیزابونو چې شي دي استرونه دي چې کله ګلیسرول او شحمي تیزاب په خپل منځ کې تعامل سره وکړي نو د دې څخه په نتیجه کې چې لاسته راځي د دې څخه په نتیجه کې غوړي لاسته راځي. دا چې د غوړیو نوم ایښودنه څه ډول ده، همدارنګه دې په اړه نور بحث به موږ ستاسو انشاءالله الرحمن د 12م صنف درس وي یا کېدای شي چې په راتلونکو صنفونو کې دې څخه یادونه وسي. یعنې په 9م صنف کې چې موږ تاسو څومره باید زده کړو د هغه لپاره دا کفایت کوي چې تاسو د عمومي فورمول زده کړئ، همدارنګه دا چې د عمومي فورمول باندې مثال حل کوي چې څنګه مثال پر حلولی شو. یعنې تاسو د ګلیسرین یو مرکب راخلئ او د شحمي تیزاب پر ځای باندې تاسو هر ډول شحمي تیزاب راچولی شئ. ګورئ په شحمي تیزابونو کې موږ تاسو څو ډوله شحمي تیزابونو ویله، مثلا سټیاریک اسید مو ویله، مثلا اولیک اسید مو ویله، پالمیتیک اسید مو ویله، بیوتاریک اسید مو ویل. د دې اسید څخه هر تیزاب راتلی شي، هر اسید راتلی شي او د ګلیسرول د یو مرکب سره یو ځای کېدای شي. په نتیجه کې د دوی هغه پروډکټ چې دی هغه به خامخا څه شي وي؟ شحم به وي. صحیح دی؟ دا څه شي وو؟ دا و هغه د دې عمومي فورمول او د دې د لاسته راوړنو یوه طریقه او د دې یو مثال. دا څخه وروسته راځو د ځینو غوړیو پیژندنه وایو. مثلا ځینې غوړي پیژنو چې په عمومي ژوند کې زیات کارېږي. دا موږ تاسو چې عمومي په ژوند کې په خوړو کې کاروو، مثلا تر خوړو کې د هغو څخه استفاده کوو، دا غوړي د څه په نوم سره یادېږي؟ دا غوړي خپله د اولین غوړي په نوم سره یادېږي چې دا غوړي عموما مایع دي او دوی د غیر مشبوع شحمي تیزابونو څخه په لاس راځي. د کومو تیزاب څخه په لاس راځي؟ د اولیک اسید څخه په لاس راځي. د څه څخه په لاس راځي؟ د اولیک اسید څخه په لاس راځي. اوس اولیک اسید چې دی هغه په خپله څه ډول مرکب دی؟ اولیک اسید ته که چیرې موږ موږ تاسو په تیر لوست کې هم ویلي وای چې اولیک اسید داسې شحمي تیزابونه دي چې دوی انسچوریټډ دي، یعنې دوی غیر مشبوع دي او دوی عمومي فورمول مو داسې ویلی چې درلودونکي د 12 دانې کاربون دی، همدارنګه 23 دانې هایدروجن دی چې او همدارنګه د کاربوکسیل ګروپ دا داسې یو مرکب دی چې په خپله غیر مشبوع مرکب دی. یعنې د دې د دوه کاربونونو ترمنځ چې موجود دی دوه اشتراکي اړیکه موجوده ده. اوس کله چې ګلیسرین چې د اولیک اسید سره تعامل وکړي په نتیجه کې د دې څخه موږ ته یو شحم یا غوړي په لاس راځي چې دغه غوړي د څه په نوم سره یادېږي؟ د
د اولیک اسید په نوم سره یادیږي. یعنی د عمومي فورمول پر اساس باندې چې موږ تاسو داسې ویلي وه چې کله ګلیسرین او همدارنګه چې تعامل سره وکړي د دې ترڅنګ فیټي اسیدز چې دي هغه تعامل سره وکړي نو په نتیجه کې د دې څخه یو مرکب لاسته راځي چې دغه مرکب د چی په نوم سره یادیږي د فیټس یا شحم یا هم د غوړیو په نوم سره یادیږي. پر دغه اساس باندې کله چې د شحمي تیزابونو پر ځای باندې چې شي وي اولیک اسید به همدارنګه د ګلیسرین یو مرکب یا د ګلیسرول یو مرکب نو د دواړو چې په کله تعامل سره وکړي د څخه چې کوم فیټس یا شحم لاسته راځي دغه فیټس یا شحم چې دی هغه د اولیک د اولین غوړیو په نوم سره څه کېږي یادیږي. یعنی اولین غوړي چې دی هغه په خپل د چی څخه په لاس راځي د اولیک اسید او همدارنګه د ګلیسرین د تعامل څخه په لاس راځي. اوس دا غوړي چې دی دا یو له مهمو غوړیو څخه دی او د روغتیا لپاره دی عموما ګټور دي. دا غوړي چې دی دا عموما د دې د ساتنې په خاطر د دې لپاره چې ښه وساتل سي نو دوی عموما جامد کوي. دغه جامد کېدلو عملیه یې سره کم ده. دغه مایع نباتي غوړي چې دي دا عموما د هایدروجنیشن د عملیې په واسطه سره د نیکل په شتون کې سره کم کوي. د نیکل په شتون کې په جامدو او نیمه جامدو غوړیو باندې سره کم کوي بدلوي. یعنی دغه اولین غوړي چې دي اولین غوړي ته که چیرې موږ راسو صحیح دي دا غوړي د دې لپاره چې ښه وساتل سي نو دوی عموما کم حالت ته اړوي جامد ته اړوي یعنې فزیکي حالت ته جامد. د جامد کول یې څنګه دي جامد حالت ته اړوي د هایدروجنیشن د عملیې په واسطه سره. د چی په واسطه سره د هایدروجنیشن د عملیې په واسطه. ګورئ ما درته ویله چې دا سره کم غوړي دي د انسچوریټډ دي فقط د هایدروجنیشن د عملیې په واسطه سره څه کوي سچوریټډ کوي او چې د دې حالت سره چې ته واوړي جامد غوړي ته کله چې جامد غوړي ته واوړي نو بیا دې سره کم کېدلی سي په ښه ډول سره ساتل کېدلی سي. عموما د غوړیو استعمال چې دی دا چې دی تاوان رسوي. عموما دغه رګونه چې دي په دې کې شحم زیاتوي. کله چې په رګو کې شحم زیات شي نو رګ بندیږي. مثلا فرض کړئ چې مثال په توګه سره دا یو رګ دی د وینې یو رګ دی په دې رګ کې مثلا د وینې حجرات حرکت کوي. د مثال په توګه سره دغه بلډ سیلز چې ورته وایي دا ټول حرکت پکې کوي. اوس که چیرې مثلا موږ فرض کړو چې دا مثلا بلډ سیلز دي صحیح دي په دې کې نو مختلف حجرات شته. مثلا دغه حجرات دي بلډ سیلز سيري یا د خپل مثلا په دې کې لیمفوسایټونه هم موجود دي. مثلا بلډ سیلز هم پکې موجود دي. مثلا دبليو بي سي ار بي سي ټول پکې موجود دي. اوس ګوره دا نارمل رګ دی. دغه چې دي دغه سیلز چې دي دا نارمل سره کولای شي حرکت وکړي د یو ځای څخه بل ځای ته غذایي مواد یا نیوټریشنز چې دي هغه څه پوکي هغه د یو څخه بل ځای ته انتقال کوي. اوس که چیرې مثلا زموږ دغه رګونه چې دي د شحمو د زیاتو غوړیو د استعمال له امله د رګونه د شحمو په واسطه سره بند سي یا په دې کې کلاټس جوړ سي نو د دې څخه دغه رګ جوړښت دی هغه په داسې شکل سره اوړي. مثلا دا فرض کړئ چې داسې شوه مثلا یو کلاټ جوړ سي یا مثلا د شحمو یو هغه په اصطلاح یو غوټه جوړه سوه په دې ځای کې بیا دغه حجرات چې دي په څومره اندازه چې دی باید حرکت کړی وي په هغومره اندازه سره دی حرکت نشي کولی د یو ځای څخه بل ځای ته دی په دې ځای کې ټول سره کم کېږي دغه رګ د دې لپاره تنګېږي چې په نتیجه کې مثلا د دې څخه مثلا وازو ډایلیشن رامنځته کېدلی شي د رګونو پراخوالی رامنځته کېدلی شي یعنې مختلفې ناروغیانې د دې څخه رامنځته کېدلی شي که چیرې رګ بند شي کېدلی شي چې بیخي هرټ اټک څپه وشي د دې څخه رامنځته شي یعنې د زړه حمله رامنځته شي. نو ځکه باید د غوړو د زیات استعمال څخه څه شي وشي د غوړو زیات استعمال باید اوایډ شي. باید زیات استعمال نه کړي غوړي پر اندازه هر شی باید څه شي وشي پر اندازه باندې استفاده ځینې وشي. نو دا اوس موږ ستاسو د وازدې او همدارنګه غوړیو درس چې غوړي چې شته ویل کېږي څنګه لاسته راځي همدارنګه د دې عمومي فورمول او پر عمومي فورمول باندې مو یو مثال هم څه وکړئ حل مو کوي. همدارنګه د غوړو ګټې خو موږ تاسو ټول په پوهېږو چې زیاتې ګټې لري یعنې موږ کولی شو چې د څخه ځینې ویټامینونه ترلاسه کړو. همدارنګه په عمومي په د غوړو پخولو کې د څخه استفاده کوو خو د دې ترڅنګ ځینې تاوانونه هم لري چې ما تاسو د هغو تاوانونو د جملې څخه یو دانه ذکر کړي. نو موږ ستاسو د درس په پای ته رسېدلو سره دا ویډیو هم پای ته رسېږي. تر بلې ویډیو پورې ښه ورځ او ښه چل.